السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای نن دوشنبه یادونه د څوار لسو دریل مریض کال د تلی امیزان د میاشتې نهمه د 2023 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې دیرشمه چې د څوار لسو شپږ څلوېښت هجري قمري کال د ربیع الاول د میاشتې اوویشتمې نېټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. کابل کې د تعقیب او نظارت ریاست پر کارکوونکو او بامیان کې پر بهرنیو ګرځندویانو د بریدونو عاملین نیول شوي. د اسلامي امارت ویان وایي په کابل ښار کې د فرمانونو او د حکمونو د تعقیب او نظارت عمومي ریاست پر کارکوونکو او بامیانو کې په بهرنیو ګرځندویانو د بریدونو عاملین چې له بلوچستان افغانستان ته راغلي و نیول شوي دي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد د یوې اعلامیې په خپرولو لیکلي چې د فتنهګرو د هغه ګروپ مهم غړي نیول شوي چې د فرامینو او حکمونو د تعقیب او نظارت لوی ریاست پر کارکوونکي په کابل او په بامیانو ولایت کې پر بهرنیو سیلانیانو بریدونو کې لاس درلوده. په خپره شوې اعلامیې کې راغلي چې د امنیتي ځواکونو ځانګړو قیتو په کابل او ننګرهار کې د دغو کسانو پر ضد عملیات کړي دي. په اعلامیه کې ویل شوي چې دغه برید د تراخ او تنظیمونکي له پټنځای او تاجک تباه هم نیول شوی چې د ځانمرګي برید پلان یې درلوده. له دغه پټنځای یو چاودیدونکی واسکر، دوه میله وسلې او مهمات د سرتیرو د ځانګړو کیتو له لورې کشف او نیول شوي دي. د اعلامیې له مخې په څېړنو کې معلومه شوي چې په کابل ښار کې په فرمانونو او حکمونو د تعقیب او نظارت عمومي ریاست پر کارکوونکو برید کوونکي د بلوچستان له مستونیګ سیمې د خراسان په نوم د داعش تانګې له یوه تعلیمي کمپ په افغانستان ته راغلي وو. ذبیح الله مجاهد زیاته کړي چې له دغو عملیاتو وروسته په کابل او فاریاب ولایتونو کې په یو شمېر نورو عملیاتو کې د داعش ډلې دوه غړي وژل شوي او یو شمېر نور نیول شوي او په دوی کې داسې کسان هم شته چې تازه د بلوچستان له مستونیګ څخه د خراسان په نوم د داعش تانګې له یوه تعلیمي کمپ په افغانستان ته راغلي وو. سرچینې څرګنده کړي چې د ځانګړو قیتو له لورې د داعش د له منځه وړلو وروسته د داعش خراسان څانګې پاتې مشران او غړي د ځینو استخباراتي سازمانونو په مرسته بلوچستان او خیبر پښتونخوا ته لیږدول شوي او هلته مرکزونه او تعلیمي کمپونه لري. په اعلامیه کې دغه راز راغلي چې له دغو نوو مرکزونو هم په افغانستان او هم په نورو هیوادونو کې بریدونه کوي او هم په بلوچستان او خیبر پښتونخوا کې دینی علمای کرام او د دینی مذهبي او سیاسي ډلو غړي په نښه کوي او ځینې کاړۍ د خپلو ناوړه اهدافو لپاره له دوی استفاده کوي. د یاروانې وړ ده چې په کابل ښار کې د فرمانونو او حکمونو د تعقیب او څارنې عمومي ریاست پر کارکوونکو برید د روان کال د وږي په 12مه د کابل ښار د دارالامان پر سړک د دغه ریاست ودانۍ ته څیرمه وشو. د کابل امنیه قمندانۍ ویان خالد زادران هغه مهال ویلي و چې په دغه برید کې شپږ کسان وژل شوي دي. هین کې د نشه یي توکو د قاچاق په تور دوه افغانان نیول شوي. د هند پولیسو اعلان کړی چې د 1500 ګرامه کوکاین او هیروینو د قاچاق په تور دوه افغانان نیولی دي. انډیا ټایم راپور ورکړی چې ترن کسان له 2000 کال راهیسې په هند کې د پناه غوښتونکو په توګه اوسېدل او د نشه یي توکو په قاچاق کې لاس درلوده. په راپور کې د تورنو کسانو نومونه محمد وارث هاشمی او عبدالنایب راغلي او له هغوی د ترلاسه شوو نشه یي توکو ارزښت 40 میلیونه هندي روپۍ ښودل شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې هم په ډیلي کې د 460 ګرامه هیروینو د قاچاق په تور یو افغان نیول شوی و. عثماني وایي افغانستان د کرنې او مالدارۍ د ډیرو برخو کې پر ځان بسیا شوی دی. د کرنې اوبو لګول او مالدارۍ وزارت مرستیال وایي چې افغانستان اوس د کرنې او مالدارۍ په ډیرو برخو کې ځان بسیانې ته رسېدلی چې ورسره لسګونه زره کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. د کرنې او مالدارۍ وزارت مرستیال مولوي صدراعظم عثماني له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې یاد وزارت خلکو ته د بیلابیلو فارمونو جوړولو، کاروانګرو ته د اصلاح شوو تخمونو، د کوکنارو بدیلو کښتونو، نغدو پیسو ورکولو، بازار موندنې او له وچکالۍ سره د مبارزې برخو کې لاس په کار شوی. نوموړی وایي اوس مهال په افغانستان کې د چرګانو شاوخوا 15000 فرمونه دي چې پکې 150000 کسانو ته پکې د کار زمینه برابره شوې ده.
هغه زیاده کړه چې له حکیمیت وروسته زموږ دغه وزارت هر یو سکتور خصوصا که زه د خپل معاونیت سکتور په اړه چې د چرګانو سکتور دی ووایم موږ اوس خود کفایه ته رسیدلی یو. عثمانی وایي چې په تیر کې به د کال 14,000 میټریک ټونه اصلاح شوي تخمونه بدګارانو ته ورکول کېدل خو دوی یوازې تیر کال 3,500 میټریک ټونه تخمونه د هیواد پر بدګارانو ویشلي او هڅه کوي د کشمیر 55,000 میټریک ټونو ته لوړ کړي. هغه دغه راز وویل په هیواد کې د غنمو حاصلات تر 5,000,000 میټریک ټونه پورې لوړ شوي چې مخکې به دغه حاصلات تر 3,000,000 ټونو پورې وو. د هغه په خبره چې د کارنې وزارت په تیرو درې کلونو کې د پرمختیایي صندوق له لارې بزګرانو او شرکتونو ته د مرابحې پر اساس 3,000,000,000 افغانۍ ویشلې چې ورسره به د بزګرانو ستونزې حل او حاصلات زیات شي. بدغیس کې د تندر پریوتو له امله یو کس مړ شوی دی. د بدغیس ولایت امنیه قمانداني وایي دغه ولایت په بلمرغاب ولسوالۍ کې د تندر پریوتو له امله یو کس مړ شوی دی. د بادغیز د امنیه قمانداني ویان صدیق الله صدیقي وایي چې یاده پیښه پرون مازدیګر د بلمرغاب ولسوالۍ د جوی گنج سیمې په مربوطاتو کې شوې ده. هغه زیاته کړه چې د یاد ولایت په جون او غورماچ او قدس ولسوالیو کې هم توپانی باران او ګلۍ ورېدلي خو تر اوسه د زنی او مالي زیانونو ارقام نه دي راټول شوي. یمنی ځواکونو د امریکا MQ-9 بی پیلوټه الوتکه ویشتلي. د راپورونو له مخې یمنی ځواکونو د امریکا MQ-9 بی پیلوټه الوتکه ویشتلې ده. د یمن د وسلوالو ځواکونو ویان جنرال یحیی پلازمینه سنا کې یوې خبري غونډې ته د خبرو پر مهال ادا کړي چې یاد الوتکه یې ولایت کې نسکوره کړې ده. د یارونې وړ ده چې د تیر 2023 میلادي کال د اکتوبر 9 نیټې راهیسې د یمن وسلوالو ځواکونو د امریکایي اشغالګرو ورته ډول 11 پرمختللې بې پیلوټه الوتکې ویشتلې او په تېره یوه میاشت کې د خپل ډول 4 الوتکې ویشتلې دي. او د ټولګي وروستی راپور دا چې په سوریې د اسرائیلو بریدونه د ولسمشر بشار الاسد د ورور په ګډون ګڼ کسان وژل شوي. له سوریې ورکړل شوي راپورونه وایي چې د سوریې په پلازمینه دمشق کې د سهونیستي اشغالګرو په هوایي بریدونو کې د ولسمشر بشار الاسد د ورور په ګډون ګڼ کسان وژل شوي دي. د سوریې دولتي تلویزیون خبر ورکړی چې سهونیستي اشغالګرو تېره شپه ناوخته د پلازمینې دمشق په گرین زون سیمه کې هوایی بریدونه کړي چې په پایله کې 9 کسان وژل شوي. یو پکې د ولسمشر بشار الاسد ورور ماهر الاسد هم شامل دی. د یادونې وړ ده چې دا لومړی ځل دی چې سهونیستي اشغالګر د سوریې د واکمنې کورنۍ یو غړی وژني او اسرائیل 12 خبري اژانس خبر ورکوي چې ماهر الاسد په پرله پسې توګه فلسطیني مقاومتي ډلو حزب الله د یمن وسلوالو ځواکونو او سیمه کې نورو سهونیستي ضد ډلو ته د وسلو او نورو تجهیزاتو په رسولو کې همکاري کوله او د دمشق په ګډون په ګڼو سیمو کې ورته روزنیز مرکزونه هم جوړ کړي وو.